سلام علیکم ماشوم دا تصویر د سره دی دا کس څوک دی او د کوم ځای سره تعلق ساتي او دا د سورو وخت چې یو چت کړه بچړیا سلورم کال روان دی او کوم ځای نه وړو اوس به د حکومت نه څه غوښتنه به کوئ کدر نوم څه دی څه نوم دی محمد سلیم محمد سلیم او تعلق د کوم ځای سره دی